نو دا دي دختي رنگ و دي دي کلی رنگ همیشه ما په تصویر کې بله یو ورځ روسیه کې وم اها ډېر نیمه شپه د تلویزیون مې روښان کړ بله یو ثانیه یو شی مې ولید او تکان مې خوړ مایل د افغانستان ده اها دوه دقیقې بعد پروګرام را غیر رښتیم بله. د اسکندر مختونی د پروګرام تعقیب وو بله بله اما رنگونه د افغانستان رنگونه دي د صحرا رنگ د باغو رنگ د کلیو رنگونه بله او مطالعه کې د څه ډول مطالعه سره مینه لرئ زه بل کتاب از ون نسم کار نو هر ورځ هر آلت که میتی اوسم افغانستان که اوسم بله هم پختو لونم کلاسیک پختو خوشحال خان می بار بار لوسته زکر خوشحال خان را باندی زخدیر تاسم بله بله. هم در رقم سعدی یا سنایی یا فردوسی یا مولانا مولانا سرم دیر سخته مینده پا دی ترتیب باندی هم رقم خوشحال خان و رحمان بابا سرم مینده ما تصوف که زخدیر کار کرده بله. تاریخچه تصوف می لیکلی چلور سو کالو انو د اسلام تاریخ باندې ډیر سخت مینه لرم بله بله ل په دې ماړه هم څه کار کړی وي زه دې ما لا بله وخت چې استادم ز ما څوال اس کال استاد یو کړه څلور کال دلته او لس کال باندې بله بله یو کال ما رخصتي وخت سیرت نبوي په مدارس کې ولول او دا ډیر لاغنه مخکې د جامع تحقیقات مدارس باندې نو سوي اما لومړنۍ مقاله شپږ ویشت کلن بینبلی مجلو کې چاپ سولې چې هغه د اسلام تاثیر د دولت په جوړونې کې په افغانستان کې ده او محاکمو کې طریقه د حل د شریعت د عملي کولو دي بله او د خوشحال بابا یادونه تاسو وکړه د خوشحال بابا له کوم آثارو سره زیات مینه لري؟ کلیت کلیت مې لوستې دي ځکه خوشحال بابا د سړی ده اول که د مناجات ته ګوري بله یعنی په دې سویه یو انسان چې د نورو ځکه دا له خدای نه رښتیا بښنه غواړي او وایي چې ګناګانې کړي دي او په خپل ګناو باندې معترف ده اما د خدای دربار دومره لوی ګڼي بل بازنامه ده بله بازنامه ته یا دسترنامه ته که وګوري دا عجیب د پښتونولي او د یو خاني بله بله ویان ده ځکه خانی په پښتنو منځ کې په لوی لارې کې منځ ته راغله ده او د کورنۍ تاریخ مرسد افضل خانم د بخش زښت ډېر مهم اثر ده نو د خوشحال خان ژوند یو حماسي کلتور او یو اسلامي کلتور په هغه توګه موږ ته روښانه کوي چې د مثال په توګه میرویس نیکه باندې موږ ډېر کم شی لرو مگر خوشحال بابا باندې او د ټول کورنۍ باندې او بیا افضل خان لار نه اې د مسیو دی باندې زښت لري اصل نو ځکه د ته ما خاص علاقه د خوشحال بابا یو کلام ریل شوی چې نه خوشحال وای نه خټک وای نه خانی وای چچ پلاس تور مسلی وای او چیز وانی وای تاسو هم د زوانی د تیر یادونه ته سړی بیا او د زوانی هغه سرشار ژوند چې نظم کمونی او ناسمان بالکل او مې تاسو د خبرې په تایید د مو په یاد دي چې په تیګو باندې به ویدس په مختلفو درو د افغانستان کې یا بامیان کې یا پکتیا کې یا وقصه به اما میرمن ویلي چې یو کتاب به ولیکي چې دا لاره ده ځکه چې موږ همیشه له غزنی نه لاړو ارګون ته ارګون نه لاړو ګردیش ته له شال لاړو خوست لاړو او لار جنرال خوسته بیا پزازه یو تمکنه یو دا منگلو برته وگرزید و لوگر کابل ده نو هر واری داری دو خلق من پختنه کولید دا لاره ده زکه او افغانستان که التا قایده و چا در تن نویلی چی لاره بانده نو پیگی نو کم وقت بایی لس کلومتر شا تا وگرو و لیگنی بیا خاصتا دا غزمون ساسو غرانی کوچیان یو چرت از این پختنه دینیو که یو صاحب دی رو لری بی مثلا شل کلومتر دیش کلومتر فاصله بایی دی بایی چی دا غوڑکی غوندکی نیچی و تو اخ وقت ده بلکل یعنی پا دیر لنده این نو یو خاطره می ده سین نوو اتلو چی خوست دلارس خدای دا یکیم تنیوالو به یه دوی کلیت اتلو تنیو تا قاچاق کاروانو بله بله موږ پونه سوم خیلی کوڅه عادی کوچان دي دوه درې واري موږ تیرو بیر سول بله بله. اخر دوی را من دزی وکړلې اوه من دزی اولی وکړلې بله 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 نو موږ په ویلې چې موږ خپل یو نو لته کنزلی را ته وکړم او ویلې که خپل یې شاته لاړ سي که
موږ سره څخه راځو لاړو برته برته خوست ته لاړو زادرانو کې د ببرک خان کلی کې خلک وتلي وو ډېر په وارخطا یي خیالیې کړی چې موږ باندې څه سوي دي هغوی د مطمینانو کې څه خبره نه وه دوی تنه په هوا کې تازه کوي دا خو دې د ژوند یو خوږه خاطره وویله کېدلی شي چې د ژوند یو ترخه خاطره هم راته یادونه وکړي ترخه خاطره معلوم در هغه ورځ وه چې د ثور کودتا وسوله بلې او درې میاشتې بعد یې بلې اما ټول کورنۍ بندیان شو موږ کورنۍ کې داسې نارینه پاتې نه وو چې له دولسم صنف نه یې عمر ډېرې چې بندیخانې ته لاړ نه شي کېدلی شي چې تاسو یې د کورنۍ د غړو نومر یاد کړئ څوک بل شاپور خان آمده جنرال و ده عربی پوانتون قماندان و اغم ده پلار ده ترس و اما مکتا ده ترعیسه ده لوتس که چه مکوره پلار مشاجان آمده اینو میده ده آلازرت دوران که ده ترانسپورت و میر رئیس و ترمه قیوم دکتر قیوم کوچه اینو میده وزارت خارجی که در طول بندیان سول شاپور خان شهید سو بده دوران که او مکتا ورازه شپه معلومه نه و ځکه دوی کوټه قلفي کې او دوی ته معلومه نه و نو موږ هغه وخت مجبور اسوله څه جایداد چې موږ درلودل خرج کې چې دوی ژوندي اوسه بهرنیو هیوادونو ته مسافر کړی شاید شپېته او یا مې کتلې صبرانه ویل ده ځکه زه نړیوالې بانک کې اول د شرقي آسیا او د جنوبي آسیا مسؤول نو ټول شرقي آسیا ټول تقریبا ټول جنوبي آسیا دوامداره توګه لیدم مخصوصا چین و هند باندې مې پنځه کاله دوامدار کار کوو پس د هغه نه پنځه کاله ما روسیې باندې کار کوو شاید هغه برخې د روسیې د چین او هندوستان چې ما لیدلي دي ډېر کم د دې خلکو وګړي لیدلي اروپا که مارم در دیر برخی در اروپا که یا دی کنفرانسول نظر نه یا دی کار نظر نه افریقی که پا دی تیرو کلو که ما سودان تا مشوره ور کرد او علت عربی و دو که زکت لبنان که درس ویلی سوریا و مصر و دی که الجزایر و دی تونیس و دی که البته شمیر رانه تلای دیده خوش بیتوی هوادونو سفر پلر که چیتا سور درلوده خپل هیواد افغانستان څنګه ورسره مقایسه کوي او د افغانستان لپاره کومه لاره غوره ګڼئ تر څو پورې چې د سیالانو سیال شي ما ته د څو هیوادو تجربه د افغانستان لپاره زښته ډېره مهمه ده یو د دوی سنګاپور ده بل مالیزیا ده بل اسپانیا ده او بله برخه د امریکې جنوبي ایالتونه ده بله دا ځکه چې ټول د دې هیوادونه یو وخت کې ډېر بد حالت کې وو لکه موږ حالت اما او سنګاپور ته که شپېته کاله مخکې وګوري هېڅ شی نه لري بله او خلکو او له مالیزیا نه دا بیل شو خلک فکر کوو چې دا به انفجار وکړي نن سنګاپور اقتصادي قدرت د دنیا کې سره د دې چې یوه جزیره ده او رشوت و کثافت منځ کې زښت ډېر وو قومی تزادونه چینایان و هندوستانی ها لحصول رو دیکی بیرون نوزه فکر کنم ما یک کتاب بده لیکله چه نومه ده چه ده ناکام و دولتون و بدلون پغیز ناک و دولتون دلتا دا تجربه زیختی دیر مفیدی دی ده اقتصاد نظر نه شرقی آسیا مکت مهمتره ده تر لاتین امریکی او جنوبی آسیا نه زکر مو پوچی بانده تر لیه و مملکت یو نسو که ولی چه فرمایشی اقتصاد رو لرم نو ده دولت او خصوصی سکتور منز که باید یو تلون رازی چی مو گوک رئیسو بازار تا پا حق شکل انسجام برکو چی ریختی او وده رازی هر برخی نمو یو شایزده کردی چی ده اغا پا اساس بانده مو کولیسو چی افغانستان تا یو مثبت درس وخلو داد دسی نده چی یو کتابی چی افغانستان تا انتقال سی مختلف دی فصلون و برخی سر انتقال اولی سی ها کتاب که چی مالی کله چی دی عادل نظام دی بدلون لاره ده پا امدی طول و اصول و